السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي مستاسر أتنا سادة شرفو كرانو كتنكو قد في هور كي كاركو أو دير تقريب تيراتا واتر مواتر مسيني دي أو دارة چيزا من جول اسمين تي دبتيا كورا نزبا دي كسانو نتفو سنا كوم تي بي ما تسوي جي مزيرا وايا جي السلام عليكم مننا استاسو ډیره شکریا دا کوم چې راځل کوه یې بس مخ پر کوډو غو اصل خبردار جی چې مونږ ری ډیوټه او حواله کې بتاو ته زه یو سو مختصر غونډه کې خبر یو کم ځکه زه ټول ور یم او دا بل وی ته وای مخ راکدان ته او خو ډاډه خبرې کوه خبردار چې به لکه دلته حکومت د سایډ ډیره چا پیم پیلې کیدلی خو بیا پرس کا دوی منگل تنخواہ را کئی دا تو گھنٹو بلا خبر دا دا چی حکومت دوی کاغذون را تو گھنٹو گھنٹو لکھا دوی تخیی چی دا دوی آتا گھنٹو ڈپتی دا آو جی بلا خبر با کدار دی چی لکھا ہوئی دا راشی کل چاپو لگئی دا دفتر ندیخوا اپنی نر اپنی دی چیر دا ورکر نتپوسو لیشی ورکر لا دوی نه ماکس وغیرہ یو شیب نه ملاویږي سہولیات نشته دنه پر اس کا کچرا دوله ډیره زیاته ده دا سه وردیم نشته او بل خبرم دار چې دی لکه پټه من تنخم نه ملاویږي نه لکه ستاسو یک خپل سم مشره دا سه سو کوغه نشته چې تاسو ته لو کې یا شته مشران ډیر دي بل خبره دا ده چې مشران دلته ډیر زیات دي خبر ادا سره چې لکه غو دی پنجابی دلته چلیږي د پنجابیانو راځي لکه دلته د پښتون قدر نشته بالکل نشته د پښتون قدر دلته شته نه شون بکی دا د مسعود نه به تاسو نه کو مسعود زه دی وی کاپ بل پسې خان دی زمون یو رور به ته وینې ډیر غم د غم د لاسه دا موږ سره دی کنه دی یری اوس تا کیمرې مخ ته لغنه شي کولې خبرې او چې کله داسې پیښ شي نو بیا خبرې کوي منافق وقابا تاسو مړاو کینا کنه یار تاسو نو ته پوښونه کوم تاسو ولې یری ګی یار السلام علیکم تو ته سلام کوم وای تاسو وی دلته کدل تکا کې تا تاسو راغې مشکلات تا تاسو دی پدې کپنه کې زمیم چی مونگا تا گنٹی ڈپٹی کو او تنخارا لدا تلی سو پزی شل زرارا کرنی پیدا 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 اپا کواتر کم تیپر سمجی کیو چی رای دری زرارا دیتا مون سر یو بل دیر خمر گری دی بطای فرد کری دی دیر خمر یا مر گری دی مر کتی تو تا پوزنی تی کو ما مالا بم بای را کی گیا با خبریو کدانی ما غمر خواری دی تا نور تی نور تی داشی چوک بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم جي واي واي انا ما كان تاسو دلتا چل بيتي دیدا خو مرا پات دی دیدا خو مرا پات دی کار له کو خاطر دی اکثر سار کی غصه ی دی وی دا ټولت گینټی ڈپٹی او زه نو مونږ اکثر په زور بو ڈپٹی دی تاسو دی ڈپٹی بار کی څه ویل واړی مونږ دی سې سې جوابونه راکې دی میډیا تا اوراس مونږ دا ویل غواړو جی چې دلته سرکار کسان راشي دی خپل تا نو جی کینی نو رشوت ولا ورګي په 70 پیسو والی او زی منس تغه ته دوی ناراضی چې ته ورکر نه معلومات وشي دوی حکومت ته اته ګنټي ډیوټي شو کوي او کوي په ورکر باندې 12 ګنټي 12 ګنټي ډیوټي او تنها ول دا 2 ګنټو ورکي دوی سره دوه قسمه 200 کاغذونه دي دا 2 ګنټو او د 12 ګنټو حکومت ته 12 ګنټو 2 ګنټو خو او ورکر باندې 12 ګنټي 12 ګنټي ډیوټي او چې زموږ حکومت ته دا درخواست ریکوست چې دوی د ربانانو مرستو کې مدد وکړي چې په دوی باندې ظلم زیاتې ده کم شي او د مالکانو هم دا په کار چې خدای ولا ورکړی ده نو دوی په کښته باندې دوی رحم وکړي نو الله په دوی رحم وکړي زما دا ریکویسټ یې ډېره مهرباني شي خدای په ټولو مسافرو هر ځای کې چې په ټول باندې زما طرفه سپیشل دوا سلام وسلام مالو خوب راځي سوته کېږوس مسعود دا یو کس پاتې دی مسعود اچھا نو دی وی خبر پاتې جی چارلی او
یو دوه خبرې ته مو کنه ته سپورته ونه کړې یاره نه شم ته دنه به موږ ورو تاسو